باندې راځي. یو شاعر وہی انقلابات جہاں واعظہ کے سن لو، ہر تغیر سے صدا آتی ہے ففم ففم. انقلابونه راځي وار یو تغیر کی یو آواز انسان له ورکول شي چې ځان پوه کا او دین عبرت والا. انسان غصی نو دا سم خبره مروان اخکاری کنزلم کئی بدردیم کئی. انسان خوشحالی نو اغا بدا خبره مورتخ اخکاری پا کنزلم مخاندی پا ٹوکا ٹکالا مخاندی او خوشحال شی. دا دے انسان فطرت دے. اللہ چے قرآن کریم کے دے انسانانو نعمتنا ذکر کئی چا اللہ پہ انسانانو نعمتنا و احسانونا کری دی. نو یو دا نعمتنا و احسانونا اللہ دا ذکر کئی چے زلونو کے سکوٹ گیری و سخافگانو اگا بختم شی اخوانن علا سرور متقابلین. آئی ورونئی او جنت کے باپ تختنو باندی او بل سرناستی او گا شب لگئی. قرآن کریم کے دی خبر ذکر دو زائنو کے دیر سرات سرکئی. یو سورہ اعراف کی درسالو اختمایات کی اور دویم سورہ حجر وسالو اختمایات کی اور بیا باغی نور تفریعات آسورہ تور اور نور آیاتونو کی کئی وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ. دا دیر پارا کئی چا اللہ تدا پتوا چا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرگری صحابہ کرام کلا کلا بعد آغیم یو بلتا خسرازی صحابہ میانس کی خبری راغلی یو بل بسیرہ پاسی دلی دی توری راغستی دی خو بیاد آغی اگا مینہ دا آغی اگا محبت اگا دا سیو چا اگا دنیا تا یو پیغام شو. دا اللہ منگ تخیل چا کلا کلا یو انسان لغسوم ورزی کلا کلا یو انسان باندے خوشحالی امرازی خود دید پار بنیاد یو شیرے چا غیی نو دغا رابطہ دغا تعلق دغا کٹکی گی نا. یو حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وَحَبِبْ حَبِيبَكَ هُنَا مَا عَصَى يَكُونَ بَغِيظَكَ يَوْمًا مَا. دخبل دوست سرد درمیان دوستی کوا قریب دا چه اورز اغسطا دشمن شی نو کتا دا نا زیاد تعلق ساتلی نو اسناس تا غطول عرص آگا ہوئی وابغیز بغیزا کا بغزا ما اسا یکون حبیبا کا یوم ما. او دشمن سرا درمیان دشمنی کوا اسنا سبالی دوسری او بیا تب اخبر کار ملامت شی نو درمیان کار کوا. اسلام منگ تدائے و لارا اخویلا چرا مسلمان دشمنی ندا بلکہ مسلمان بنیادی طور باندے دوست ہے و مرگر ہے. دی وجنا چرا ملکونو جگڑ رازی منگ پہ پروانی اچھیو طرف تا نن افغانستان مسلمان دے و بل طرف تا پاکستان نو منگ پہ درمن یو زگا منگوائی یو خواہم مسلمان ہے و بل خواہم مسلمان اگرچہ پاکستان زیادے نکی او نیکڑے رہے و منگوائی اور رضبہ بیا دوستانی او یوزائی بناستی و مڑی بہوشی قتلون بہوشی تباہی بہوشی نظاہین خدا چیز مخینا سوچ او تدبر شی.
نو مسلمانان دا یو بنیادی شی دی او کله چې بنیادی شی مسلمان یې نو دا هغه تعلق او دا هغه دوستی ختمیږي نه. چې کله د عقیدې خلاف راشي او د عقیدې مقابله راشي نو بیا لارې جدا شي او لارې ځان لشي. نبی علیہ السلام څخه ډیر خلک راغله هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مرګرتیا هم کړې ده او چې بیا مرتد شوي نو تللی دي ځکه د هغې لاره جدا شوې ده. او کله چې عقیده یو ځای عقیده یو وایي نو هغه سلون هغه جداوالی هغه چرې هم نه راځي. او دی وجې قرآن کریم چې کله د دې ذکر کوي نو الله فرمایي هو الذي ایدک بنصره وبالمؤمنین. دا الله د پیژنګلنې دا الله د معرفت یو لوی خبره دا ده چې ته مضبوط کړي او بیا د ډله د مؤمنانو درکړه. کله کله مرګري ډله یي وای په خپله کې یو بل سره دشمناني نه والف بین قلوبهم دا هغوی په منځ کې مینه واچوله او داسې مینه چې هغه د شلون نه وه هغه د جداوالي نه وه هغه د کټ کېدو نه وه. دا مینه په یو خبره باندې راځي او خبره قرآن کې په شپږ اتیا سورتونو کې تفصیل سره ذکر کړی ده چې مینه د الله په وحدانیت ده چې هغې ته وایي عقیده د توحید. کله چې عقیده وایي عقیده د توحیدي نو په هغې کې شلون او په هغې کې جداوالی نه راځي. کله چې اتباع د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو بیا په هغې کې شلون او جداوالی نه راځي. او کله چې دا نه وي نو شلون او جداوالی راشي او سړی چې هغه وایي زه قرآن منم خو حدیث نه منم څه تعلق به پاتې شي. یو سړی وایي زه توحید نه منم جبریل امین نه منم څه تعلق به پاتې شي. توحید خو جبریل امین په وساطت راغلی قرآن د جبریل امین په وساطت راغلی نو بیا هغه تعلق نه پاتې کېږي او ختم شي او دا د حقانیت دلیل قرآن کې چې کله الله د دې ذکر کوي نو الله فرمایي ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى چاچ خلاف گد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس آغینا چھ معلوم شواد داد پیغمبر پاک طریقہ خدا خیر اللہ دی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم من بعد ما تبیانا له الهدى پس آغینا چھ سرگند شواد داد پیغمبر پاک طریقہ نولیه ما تولا وابڑو دل راکم طرف تجدے اوڑی دا ونسلیه جہنم روان چھ صحیح لار دینا پاتی شو غلط لار دا پیغمبر پاک اتباع تابداری پری خدا اللہ وی روان دے خمخ کی وطکند دا وی دا بغرزی کی دا جہنم نو اللہ وی نولیه ما تولا
ونصله جهنم وساعت مصيرا وابړو دلرا کم طرف ته جدي اوړېدا بیایو به زائد دبی جهنم ونصله جهنم وساعت مصيرا بس زائد راتلو دا جهنم زای والا جهنم وګرځو چاچه دا پیغمبر پاک اتباع دا پیغمبر پاک تابداری پری خدا دا اللہ کتاب شاعتا ورزو و دے ملک کے دا اللہ کتاب ہو کورنو کے جماعتونو کے ہو مدرسوں کے ہو خوپا دینا بوئی دل چی دا کتاب سوئی دا کتاب کما عقیدہ خی دا کتاب کما لارا خی یو سړی کا راوچه د شوا د پنځپیر را او یو आवाज چې راشه دا الله کتاب زده کې هغه کتاب چې هغه بارک الله فرمایي لقد انزلنا الیکم کتابا فی ذکرکم افلا تعقلون لام فقط داخل کا وقت په صيغه ماضی تحقیق فائدہ کئی لکوال فائدہ کئی نو اللہ وی لَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِي ذِكْرِكُمْ تحقیق سراما تاسو تا کتاب راو لے گا داسی کتاب میں راو لے گا فی ذکرکم چاہے کس تاسو پندہ و نصیحتو تاسو میں پندہ و نصیحت راو لے گا افلا تاکلون و تاسو کیا عقل نشتا ما بلد اللہ رو خیلا ما دارتا دا پندہ و نصیحت کتاب راو لے گا خام خا عقل خواخ لئی دینا کنا آگا کتاب چھ پیغمبر بوئی وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا پیغمبر بوئی وازما ربا زما دی قوم قرآن شاعت غرزو لے قرآن پری خودے قرآن لے وخنو ارکڑے چاپ دی ملک قرآن راگستا قرآن وہ صرف دیده پارو چناوی سروے پسانگو کی خود اڈول کی بے ورپسی خاکو قرآن دیلو چه دست خواد ده گوڑی او صابون سروے کی خود مڑے بکٹ کے پروتو قرآن با بزمکا قرآن صرف دیلو چه پولی او پٹی باندی با جنگ شو نو قرآن بے رواغست ایو بدی قرآن کا سبو کا دیلا قرآنو نو چیو بلوے دروغ جن ثابتو ویوے قرآن اخرى قرآن زدا کولو لو دی خوڑلو لگردو لیو ویوے قرآن اخرى نو قرآن بے پی اخوڑو قسم بے والا ورگ صرف دی لونو چا قرآن راگستو دا اللہ احسانو دا اللہ کرمو دا جماعت الہی ابتدا شویوا او پدی که معرفت اللہ دا قرآن دا درس ختم او زراغل ما منگا قرآن درسون آم کرد خلقو لهم قرآن پلاس کی ورک چه دا دا خدای کتاب دے او داوالی دازده کئی زمان تعلق پا دے دے او ترسو چه قرآن درسون ای ترسون توحید او سنت آوازی زمان مزه دیر مضبوط دی غشلیگی نا مزه دا سی دے چاہ دا قرآن او سنت مزه دے دا عقیدی دا توحید او دا سنت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو مزه دے چاہ دیر قوی دے بستر کو پورا نخکاری وہاں دیر مضبوط او دیر کلاک دے دا مزه دا چه ترسوئی نو اگر اورولی اگر مین اگر تعلق اگر شتے اگر آباد دے دا اللہ احسان دے نن دی ٹیم تاو گورا او دا کم زائن مرگری ایرا روان دی سے چلے زوال دے پروگرام دے علماء رازی
سوق راضی مفتی توصیف راضی مومن گل مولی صاحب راضی مجتبا راضی فلانے راضی دا یو مینه دا او دا مینه چی دا تعلق دا خطوه دو نہیں خو مینه پا دی کتاب دا انسان دے فطرت دے یو ځل د صحابه میانس کې او خبر رااله یو طرف ته صحابه ودرېدل بل طرف ته یو ډلې تورې راواغستې او بلې تورې راواغستې رستو بیا یو دا هغه اصل مینه چای کې دوام دی او کې مشګری را مینه د دنیا بس مینه ای مینه د مال بس مینه ای مینه د عہدو بس مینه ای مینه د دې کتاب دا ما چې کوم آیاتونه لوستیو آئی کیوں اللہ چی اول ٹاپک او سرنامہ کی خدا نو اللہ غی دوی متقین ان المتقین تقواوی دا اللہ نیر کول تقواوی زان ساتل دا حرامونا آغا خلق چاگئی زان دا حرامونا ساتل ہو آغا خلق چا دا غی دا اللہ نیر ہوا نو اللہ وی ان المتقین فی جنات وعیون یقینا متقیان رب باغنو چنو کی ادخلوها بسلام آمنین دن شہیدی داب بسلامت یا بامن باندے دا سلام او آمنی دی ہوئی لیکن دنیا کی خوار قدم کی تکلیف ہو نو دنیا کی خوار زائی کی یہ روا دی کی یاری ختم شوی سلامت یادا او امن دے ورپسی ہوئی ونزانا ما فی صدورهم من غلیم لربکو منگا آچے دائی سینو کیو دو کوڑ گرانا اخواننا لا سرر متقابلین شیبا دائی رونا رونا با تختنو با یو بلتا مخامخ ناستی لا یمسوم فی نصبون اوبان رسی دائی تاپ دے کستڑے والے دنیا یو بستڑے شسڑے کلا کلا ما تا مرگری وئی دار چاہے ارمانی ما تو یہ رستا ارمان سرے نزو خاندم زواتان زمان ارمان دادے چیزو داسی او دشوے چیزو مالا شاو سوزی او ذرا پاسم چھے پملاس تستڑے شدے لیکن موقع نہ جوڑی گی دشپی بنی میں اشپراش و سار بیا منڈی درازے بیا منڈی دماغ پکی کی نا نو زمانگا خوبم چینو آگا دا منڈی لا یمسوم فی نصبون زگا دنیا کے ستڑی شوی ہو ستڑی بختم شی لا یمسوم فی نصبون ولا هم من عاب مخرجین اور نبدائی نے دینا اخکلے شوی نو اللہ وی انسانانو او بغیر دا انبیاؤنا انسانان طول گناہگار دی انسانان معصوم دی بغیر دا انبیاؤنا و اللہ وی زمان طرف یو اعلان و توقع او سمرہ قیمتی سمرہ بہترین اعلان کی اللہ وی نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم زما بنیان خبر کا انی انا الغفور الرحیم چزا بخون کے مو مہربان ایما انسانانی غلطائی بکئی اللہ و ایزے معاف کم تسو کیوے زما مہربان آئی کم تسو کس تبے نکے وارپسی وئی وَأَنَّ عَذَابِي وَالْعَذَابُ الْعَلِيمِ دائیولی ہوئی زکا کلا کلا خلقو پخوا منگ جی معشومانوی بے نکونا و جنگوی چھ دوتانا پا جنگ شی اگا نکونو جنگولو والا خوبا غصائی کلا با خپکی گی نو چاہی خپکی گی وارتاو ان عذابی والعذاب العلیم زما عذاب اگر دیر دردمند عذاب دے زڑبا دی سوزی زڑبا دی خوگی گی چتا دردمند دے موحیدینو پا اتفاق او پا اتحاد استاز زڑبا سوزی استاز زڑبا خوگی گی
عرض میں دا کو انسان باندې خوشاله امراضی او غمونه امراضی خوشاله راشي خلق خپل مرګري راغواړي خپل مشران راغواړي کشران راغواړي او چې غم راشي خلق په خپل ولځي آی کې بیا څوک دعوتونه نه ورګي نن د خوشاله مقوا ولی فتح الله دی باندې خوشحالي راغلی وا او دا لوی خوشحالي د اولاد چای کې دای نارینه او زنانه دا پروګرام جوړ کړو زما دعا ده چې الله دې دای همیشه خوشاله نصیب کی او الله دې تکلیفونو او مصیبتونو ساتي الله دې زمونږ د ټولو ګناهونو معاف کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین نور علماء راغلي غیب بیان کوي تاسو خپل صاحبان